د شبرغان په ښار کې د طبیعت تازه هوا او زینتي بوټو د ښار ته بل رنګ ورکړی. سکال د دې ښار د ځنګل باغ ځانګړی ښایست د بزګر جشن لا پسې ښکلی کړی دی. د بزګرو په دغه جشن کې د دغه ښار بزګرانو او مالدارانو هم برخه اخیستې ده. د دولت کومکونه سایکونه د قنا برادر غریب مردم زنه افغانستان چند سال بود خوشکو بود در بدر بود دغه دولت باشه ملت شه کوشکونه کومکونه هر چی قدمه ده. در موضوع مدت دو سال می شود که سالا بسیار خراب بود. الحمدلله فعلا نتیجه داره که این سال حالات خوب هستن، بسیار خوب هستن. و مالاد مدت دو سال 60% سکوت خوردن، کم شدن و مردن و هر نگاه شد علا پیلان 40% مانده است و 40% علا روی بازبایی شد. ما امروز بسیار خوشی میکنیم که جشن دیقان است. بسیار خوش هستم، دیقان ها همش خوش است. خلاوان دیگه از سالم خدا سالی بعدم خوب بیاره. سیمه ایز موسیقی دی بزگر و ماشومان و نتا دی دغه جشن اصلی برخه جوړوي. په جشن کې د ښځو موجودیت هم د دغه ښار د امنیت او آرامۍ ښکارندویي کوي.